الله رسول فرمائے اللہ رب العزت پر روزات تدوی خوشحالی ورکی یو خوشحالی در روزمات تٹیم دا چکل سای روزمات کی آسی خوشحالی کپ جیل کی که ازادی که وچه دوڑی که شوروائی که وچه دوڑی که نودائی دیر خونکی شرد دادی سڑی پیشلمی وکی بیا پرز منز وکی ایو سات کئی سروہ لگئی پریواتی سیدہ بیا دوری جی خپل کار و کتار کوئی ملازمت کوئی روزگار کوئی مزدری کولا بیا ما شام نو روزمات دیر خونکی یو خواغ دا ایکون زامن دی دا اغوڑان چی تر پیشلمی پری چکا کئی کرم بوٹ کئی تاش کئی باندار کئی مجلسون کئی چرسو سگریٹ سروئی او سار المانزه پر چیم بس جر جر منز وکی ایسا خوری و خوری بس بیا پریوزی بیا مایتی گر المانزه تر راپورتی سی انو خلق وی داغ دی دا مسلمان دی روزای دا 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 اللہ رسول داغ ندی شوالی ولی نسحار من سنگ تاوک تا خو طولش پا دا اللہ پا نپرمانی کی تیر کرلی او بیا دا مابشن من سکیم وکی سیس تا خو داغ چا دا پار چی روزای وینی ولا او روزای روزا کرلا روزای روزا کرلا دا اغا چا دا پر دا خبر دا روزمات پر ٹیم باید دیر خوشحالی لگی که وچه روڑی که نو دای دا ساده او بم دیر خوان کئی یو گلاش لومبی ورسی جاغم دیر خوان کئی یو گلاش شربت ورسی جاغم دیر خوان کئی یو خوشحالی اللہ پرمائی دا غدر کو او دویم خوشحالی دا اللہ رسول فرمائی وَإِذَا لَقِيَ رَبَّهُ فَرِحَ بِصَوْمِهِ اللہ فرمائی چکل از ماسر ملاقات کئے دیر دی خوشحالی کون دی دغی دینا پریرتا چکل از ماسر ملاقات کئے چی مجھ مرسو اللہ پہ دربار کی پیش اللہ فرمائی وَا خوشحالی دلتا در کون نو در روزمات تر خوشحالی دا خوشحالی دیر اغٹا دا و در روزمات خوشحالی چون دا دیر دا دیر سخون کئی نو چی در روزمات خوشحالی دوم را خون لری دلتا دا اللہ پا دربار کی چی بیا کم خوشحالی دا غبت سو خون لری اللہ پرمائی زد ز تا رازی کوم زبستا پر گناہ و پردہ واجو زبتا تا دا معافی اعلان وکم صحیح سنو سبحان اللہ دوی خوشحالی اللہ را کئی روزمات دا اللہ سر ملاقات پا ملاقات کی دا اللہ لجانب بخش بخش وسو سړوي نقطه ویل چې تقدر روز بده یا غته روزه نه وای نو دا خو د الله نه فرمانی وکنو روزه غره لمنځه سات برکت فرض دیو نو کوي سړوي زه چلو رکات کوم دا جایز نو خو دې جایز او چې مشت څنګه الله ویل دې مش باغ شي کوو نو دلته چې څنګه الله روزه را شو ولې دا غره کم بیا نس کما او تا وای چې خوراک او چشاکو دا نه کوم بس ما روزه دا الله رسول فرمایل ته وښ وتړه ساری وطر پا روزماتی رای لک اس وش تخدای سوابون ورکی وش پا دی پیر چیز ما روزا و از مجھم دا لکن از مجھم خبر دا یا خبر دا سبحان اللہ سبحان اللہ